د خپونه مې د ځمکه وایستله دا منم خو تا باندې مې راوستو ساړه په دیواله او سهار مې په غاښونو شونډې خپلې وې زخمي بېګا چې خوب کې تا راکړله خوله په دیواله بیا نشته زه غزل او په سندرو پسې مرم د خپونه مې د ځمکه وایستله دا منم خو تا باندې مې راوستو ساړه په دیواله سهار مې په غاښونو شونډې خپلې وې زخمي بېګا چې خوب کې تا راکړله خوله په دیواله زه غزلو په سندرو پسې مرم دردانو او ملغلرو پسې مرم زه په هیڅ پسې نه مرمه قسم دی زه قسم دی په ملګرو پسې مرم د محبت جذبه چې عامه کړو په ټول کلي کې د محبت جذبه چې عامه کړو په ټول کلي کې زه و جانان به بیا په سترګو کې رانجه لګو د کلي خلک یو ساده یو خو پوهېږو په دې لاس چې په هر څه لګو خو لاس پاخه لګو فکر ونه کړې ورورکه در سره یو که ورکېږو هم په ورکه در سره یو چې تر کومه مو اسمان په سر ولاړ وي چې تر کومه وي دا ځمکه در سره یو چې تر کومه مو اسمان په سر ولاړ وي چې تر کومه وي دا ځمکه در سره یو اوس د زور او د ټوپک وختونه تیر دي اوس بې زور او بې ټوپکه در سره یو اوس د زور او د ټوپک وختونه تیر دي اوس بې زور او بې ټوپکه در سره یو مونږ له هر چا سره کېږو چې صحیح وي ضمیر خان صاحب مونږ له هر چا سره کېږو چې صحیح وي ته صحیح نو مونږ ځکه در سره یو مونږ له هر چا سره کېږو چې صحیح وي ته صحیح نو مونږ ځکه در سره یو له ورېښمو نه پستوکیا فکر مه کړه د ګلاب تر ګل نازکه در سره یو له ورېښمو نه پستوکیا فکر مه کړه د ګلاب تر ګل نازکه در سره یو د یوه پاټک له سر نه یې راواخله تر لکۍ د بل پاټکه در سره یو د یوه پاټک له سر نه یې راواخله تر لکۍ د بل پاټکه در سره یو د امید مینه د ستا د غاړې منه سوس مو مه ګڼه چابکه در سره یو ډېره مننه تا په ستم ما په پرهر خوشحالي نه ده کړې دواړه یو رنګ یو چا په شان خوشحالي نه ده کړې بغیر لتانه به وتم هر مازدیګر ګودر ته بغیر لتانه به وتم هر مازدیګر ګودر ته خو خدای ګواه ما په ګودر خوشحالي نه ده کړې دغه حالات دغه ماحول دا بدامني او نفرت اظهار دا ظلم و اختر خوشحالي نه ده کړې یو کتابه چې لاسونو کې زور د قلم راولې په خپله لاسونو کې زور د قلم راولې په خپله خاوند د نور خلاص کړې له ټوپکه پښتانه او د امن په رڼا د هغه ځای رڼا رڼا شي چې وي چېرته آباد په کومه ځمکه پښتانه پکې ګورمه جانانه ستا د مخ رنګونه زیر زیر یې ګورمه مخونه چې خوبان مونده کم او ته رانه ورک شولې په تا پسې مې ځان ورک دی تا لټوم د دې دپاره چې خپل ځان مونده کم دا څنګه دستور څنګه نظام دی په دې کلي کې دا څنګه دستور څنګه نظام دی په دې کلي کې مینه کول جرم دی الزام دی په دې کلي کې دلته خاموشي ده دلته ژبې د حق ګونګې دي دلته خاموشي ده دلته ژبې د حق ګونګې دي ښکاري دلته هر سړی غلام دی په دې کلي کې او یو ښکلی د بل نه بل د بل ښکلي نه ښکلی دی یو ښکلی د بل نه بل د بل ښکلي نه ښکلی دی حسن خو په ښکلیو ټول تمام دی په دې کلي کې او ضمیره شعر دی چې توجه به غواړم ته ښکلا د کلي زه د کلي په ښکلا مین ته ښکلا د کلي زه د کلي په ښکلا مین ما پسې د ټول کلي اوس پام دی په دې کلي کې هغه نازک خویه بخملین جانان ترې تللی دی هغه نازک خویه بخملین جانان ترې تللی دی ورک زما سکون زما آرام دی په دې کلي کې
او زړونه د مینو قتلوي پروا نه کوي ښکلیو خو جوړ کړی قتل عام دی په دې کلي کې زړونه د مینو قتلوي پروا نه کوي ښکلیو خو جوړ کړی قتل عام دی په دې کلي کې او یا جانانا ته منې که نه منې خو ستا په سر یا جانانا ته منې که نه منې خو ستا په سر کړی مې هر ښکلي ته سلام دی په دې کلي کې او پریکړه د ننګیال د نام نه ستا د نام کېدی نشي تل ننګیال یاد شوی ستا په نام دی په دې کلي کې